بل عقیده د مصر عقاید اسلامیه کې انبیاء علیه صلوات و سلام معصوم دي، نبی پیغمبر ته لشي، رسول پیغمبر ته لشي، دا د خدای پاک معصوم او د الله تعالی نائب خلیفہ وی خاکنه بندگانو طرف ته لیږي، او دو مقصد دی چې خلکو ته د سعادت او شقاوت لار وښایي، نه د پاره نبی رو لیږلی شي. ټیک شو. بیا نبی او رسول چې کوم دی، دوله تعداد خو چاته داسې خاص نه دی، ملوخ یو لک 24,000 کم و بیش به وایي صحیح دی. په دې کې به چې څوک نبی کنه هغه پکې دخلول به نه شي، که څوک یا پکې خارجول نه شي، کم و بیش شي وایي کنه، کم او زیاد. بله خبره ده چې نبوت او رسالت دا څه دی، د دې ولا چې کوم منصب دی، دا وهابي شی دی ښه، خو دې باندې د علماو د ټولې مسلمانانو اتفاق دی چې که یو سړی ډېر ریاضت مجاهدي او کوششونه وکړي، عبادت او تقواګانې اختیاریږي، په دې سره دا نبی او رسول نه شي جوړېدلی، صحیح د الله طرف نه ورکولی شي. لکه څنګه الله ربالعزت ویلي دي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. انبياء کرام عليهم السلام للتعليم والتربيه څنګه شهید پیغمبر علیه الصلاه والسلام همدش ته نور پیغمبر اندو ته کوم علوم ورکړي شهید کانه دا چا انسان نه ندیز د کړي ځکه چې دا په خپل باندې یو کامل او لوی انسان وي کانه نه د انساني شاګردي نه ده کړې، بس دا د الله فضل دی ځکه دو اوچت خلک وي، خدای تعالی طرف نه دلته علوم ورکولی شي. صحیح ده، په خپلې زمانې کې هر نبی د ټولو انسانانو نه اوچت انسان وي، په علم کې هم، په حسن و جمال کې هم، په کمال او په صحت هر څه کې بهتر وي. صحیح ده. بله مسله ده چې انبیا علیهم السلام چې دي معصوم دي. معصوم څه معنی؟ پیغمبران حضرت چې دي که نه، دا د ګناه نه پاک دي، وړه دي او کټک غټ ګناهونه دي که نه، دي نه پاک دي. او چې کوم پیغمبر هغه کې درې صفتونه خواسي وي، عصمت، امانت، صداقت. عصمت مطلب ده چې ظاهر و بطن د پیغمبر د معصیت نه، د ګناه نه پاک وي. صحیح شوه. امانت مطلب دا دی چې پیغمبران څه دي، دو چې د کوم پیغام راوړي او هر څه راوړي که نه، دي کې خیانت نه شي کولی. صحیح شوه. دین پوره پوره رسوي. او صداقت څه معنی ده؟ چې هغوت شي په ژوند کې قول کې هم صادق وي او په عمل کې هم صادق وي، خا کنه هغو نه دروغ نه شي صادرېدلی، ځکه چې د کوم انسان نه دروغ صادرېدل شروع شي، دروغ کې نه کېږي، په قول کې دروغ شي یا په عمل کې، هغه نه د سړي اعتماد پسیږي، امین یقین ته نه پسیږي که نه. او پیغمبر دپاره خو ټولو نه عظیم شی ده چې خلکو اعتماد پرې ضرور وي. کافری منی چې دا پیغمبر دې خو دین نه مني، په دې کې ایمانلو چې دا صادق او مؤمن د ډېر بهترین او پارسا انسان دی، خو چې کوم ایمان دین یې راوړی هغه منلې ته خلک نه و تیار. صحیح ده. نو پیغمبرانو مطابق شده دا عقیده ده. بله خبره دا ده چې پیغمبران حضرت چې دي که نه، دونه که کمې لغزشونه شي دي، هغه اجتهادي وي، خا که نه. ټیک شوه. بیا دا رسالت او نبوت ولا چې کوم منصب دی که نه، دینه پیغمبر لرې کولی نه شي. صحیح ده. پیغمبر ته نه معزول کېږي نه، لکه نورو شیانو کې هم معزولي وي که نه، څوک چې شي نه معزول کې وغیره. انبیاء کرام علیه الصلاة والسلام کې معزولي نه شه چې څه شي معزول شي. بیا د ټولو پیغمبرانو باندې ایمان راوړل ضروري دی، د ټولو تعظیم کول هم ضروري دي. ښه، د یو پیغمبر باندې به داسې نه کوي چې زه ایمان نه راوړم، که داسې چې وي بیا ایمان یې نه پاتې کېږي، او بل دی چې تعظیم به د ټولو کوي. انشاءالله.